ناموس خان صاحب دا یو زوړ غزل دی. راخور چې سوراړه کې په ما باندې وربل کړلو، ډېره موده پس انداز قاتل جانان بدل کړلو. او اوښکې مې په مخ د بېوسۍ دومره راوبیدې، اوښکې مې په مخ د بېوسۍ دومره راوبیدې، جوړې په هر ګام راته د سیند د اوبو ول کړلو. او رسی به منزل ته دا د ستړي ژوندون ستړی خیال، رسی به منزل ته دا د ستړي ژوندون ستړی خیال، هر څومره که جبر د حالاتو رالدل کړلو. ستا د پیروني فکر محل به دړي وړي کړي، ستا د پیروني فکر محل به دړي وړي کړي، ځان که د پښتون زړګي مې لږ شانتې پاگل کړلو. او کور کې به ماتم د دې کمزر په غمازیانو شي، کور کې به ماتم د دې کمزر په غمازیانو شي، مات که تکبر مې د ښایسته مغروره ګل کړلو. او ستا د جادوګرو اداګانو خونړي کتو، ستا د جادوګرو اداګانو خونړي کتو، هیڅ بې حیثه ژوند یې په لمبو راله جلبل کړلو. او خورم پکې سحر ماښام ټکرې تیندکونه اوس، خورم پکې سحر ماښام ټکرې تیندکونه اوس، دا دې را سره څه عجیبه زړه چاودون مل کړلو. او لرې به پخپله شي اداسه دا تیارې د غم، لرې به پخپله شي اداسه دا تیارې د غم، لکه د مشال د باچا خان د فکر بل کړلو.